بیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام حرم شریف کې ناست دی. د ماسپخین ټیم شو، چې کله د ماسپخین ټیم شو د بانګونو اذانونو ټیم شو، د ماسپخین د اذانونو ټیم شو. نبی علیہ الصلوۃ والسلام بلال څه شو؟ مال بلال لګو ګورای. خلک ورته بلال دا دی. بلال رو وختو وی بلاله د خانه کعبه چت ته اوخه د ماسپخین اذان په وکړه. ماسپخین اذان په وکړه خانه کعبه چت ته اوخه. بلال رضی الله تعالی عنہ د خانه کعبه چت ته اوخه او د ماسپخین اذان په وکړه. اذان وکړه. بیا چې د دې بلال رضی الله تعالی عنہ ځل چا تاسو کو بلال په مدینه منوره کې یقینا ته د نبی علیہ السلام مؤذن ته دلته اذان کوي. ټیک شو. خو د فتح مکه په ورځ باندې ستا په وهم ګمان کې دا و چې نبی علیہ السلام به ماته و چې بیت الله کې ته اذان وکړه. بلال رضی الله تعالی فرمایي دا زما په وهم ګمان کې نه و، دا زما په سوچ کې نه و چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام به ماته و چې د فتح مکه په ورځ باندې د ماسپخین بانګ ته وایا اذان ته وکړه. د ماسپخین وجه دا و ما وی چې دلته کې ډیر لوی سرداران ناشتي، ابو بکر ناشتي، عمر ناشتي، عثمان ناشتي، علي ناشتي رضی الله تعالی عنهم اجمعین. نور لوی سرداران د مکه ناشتي. بلال خو په مکه کې د غلامۍ ژوند تیر کړی دی، اخو دلته کې یو غلام پاتې شوی دی. بلال ته نبی رسول الله سو چې راشه بلال ته اذان وکړي. زما خو په سوچ کې دا نه و. خو د نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا انصاف چې بلال زما د مسجد نبوي مؤذن دی، نو بلال به زما په بیت الله کې اذان کوي. نو چې کله بلال رضی الله تعالی عنہ د ماسپخین اذان کو کنه نو غیر چاپیره الکان هم ولاړو. نو یو سو الکان نو چې بلال رضی الله تعالی عنہ به اذان کو نو غوي پیخي کولی د اذان. نو پاره کې یو الک ابو محذوره نو ابو محذوره نو چې کله بلال رضی الله تعالی عنہ به اذان کو کنه نو دبم پتی زبانی د بلال زه سره د پیخي به کول لکه څنګه دا واړه چیږي د شان پیخي د بلال رضی الله تعالی عنہ کولی دم اذان کو. نو چې اذان ختم شو نبی علیہ السلام مال دا واړه ونیسي زما خواله راولي. نو دی ونی ول صحابه کرامو. نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام لرا وستو. نو دی داسې رپیدل. ابو محذوروی ما خوي چې وس پر باندې سزا اوري، خو چې کوم سزا بر نبی علیہ السلام راکړي، کوم سزا بر راکړي کنه. نو ماته نبی علیہ السلام زما आवाज پکې لک خو غونټو. ماته نبی علیہ الصلوۃ والسلام وی چې شابه دا وخت چې کوم الفاظ ویلا بیا وایا ایمان شو ولې وی چې شابه وایا وخت چې کوم الفاظ ویلا وایا. ما اذان شروع کو چې الله اکبر الله اکبر کنه. ما ته چې تیز وایا زه خو یریدم په کلاره مې. ما ته چې تیز وایا. ما په تیز شروع کو چې الله اکبر الله اکبر اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان محمد رسول الله اشهد ان محمد رسول الله. ودا اذان می شروع کو. چې اذان می شروع کو وی نبی علیہ الصلوۃ والسلام را لدی په دې سینه باندې لاس راو کاغو، په دې سر باندې را لاس راو کاغو. وی چې لاس راو کاغو ما ته چې الله پاک پیغمبر اشهد ان محمد رسول الله ما وی چې دا د الله رسول دی، د الله پاک پیغمبر. زه مسلمان یم اذا کشان مسلمان شوم په دغه وخت کې د 14 کال عمر. بیا می نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته فرمایل چې د الله پاک پیغمبر د بیت الله شریف مؤذن ما نه جوړوي، د خانه کعبه مؤذن ما نه جوړوي چې زبر د اذان دلته کوم. وی نبی علیہ السلام د مکه چې کمتن گورنر مقرر کو هغه ته وویل چې ابو محذوره بدلته کې مؤذن وی اذان بدیک. تر مرګ پوری ابو محذوره رضی الله تعالی عنہ به دغلته اذان کړی دی. خو ابو محذوره رضی الله تعالی عنہ به څنګه اذان کو اخکشان اذان به کو چې کوم نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته کړی و. یو ځل به په کلاروي، یو ځل به بیا پسوي پتیزوي. ځکه چې دې یریده کنه د په کلار قراروي وی اشهد ان محمد رسول الله. نبی سلام تیز وایا چې به پتیزوي. نو دې زما اذان هم دغه شانتي دو بیا دغه شانتي اذان. یو ځل به په کلاروي، بل ځل به بیا پسوي پتیز आवाज سره وایلو. نو تر مرګه پورې ابو محذوره رضی الله تعالی عنہ بیا د خانه کعبه سو مؤذن و. دی پکې دغلته مسلمان شو. بیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام د خانه کعبه نماز پخین منځنه ورستو بیا طواف وکړو. او چې طواف وکړو نو صفا غونډه تلا او صفا غونډه باندې نبی علیہ الصلوۃ والسلام ادرې د خانه کعبه ته مخ کو او ډېر دعاګانې اوغختي.
ډیر دعاګانې اوس هم طریقه ده کنه الله دې مونږ ټول حج او عمرې لبوزي چې د خانه کعبې نه طواف وکړي کنه نو بیا به 2 رکعاته مونځ وکړي چې مونځ دې وکړو بیا به د زمزم اوبه ښه ډېرې وڅښي نو چې د زمزم اوبه دې وڅښلې نو بیا به صفا غونډۍ ته لاړ شي نو چې د صفا غونډۍ ته لاړ شي نو هلته به ودرېږي خانه کعبه بالکل مخامخ ته داسې حجر اسود طرف بالکل مخامخ ته چې صفا غونډۍ باندې ودرېږي نو طریقه دار هلته ودرېږه او خانه کعبې ته ګوره او د الله نه دعاګانې غواړه ښه ډېرې دعاګانې اوغتې د هغې نه وروسته بیا د صفا او مروه په منځ کې سعی شروع کړه دا اوس هم طریقه ده نو نبی علیه صلات وسلام چې د صفا غونډۍ ته لاړ خانه کعبې ته یې مخ کو او ډېرې دعاګانې اوغتې ډېرې دعاګانې اوغتې نو چې نبی علیه السلام دعاګانې وغوښتې نو په انصارو کې یو انصاري صحابي آواز وکړو وی د الله پاکه پیغمبر خپل کلی دې فتح شو خپله علاقه دې فتح شوه اوس خو به ته په مکه کې پاتې شي او مونږ به پرېږدې نو دا د انصارو صحابو مینه وه د نبي علیه السلام سره د الله پاکه پیغمبره تا خو خپل کلی فتح کوم مکه که نه اوس خو به ته د خپل خاندان سره دلته پاتې کېږي او مونږ به پرېږدې مونږ به داسې یوازې ځو نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې ورته د आवाज واورید کنه نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته او فرمایل وی اے انصار ووري زما ژوند هم تاسو زما مرګ هم تاسو زه په ژوند باندې هم تاسو سره ما خو زه به د مرګ باندې هم تاسو سره ما یره دا خبره چې انصار وورید کنه دښو د اغه د خوشحالي صحت نو په دغه مکه کې چې نبی علیہ السلام خو موږ سره واپس مدینه منورې ته ځي ډیر زیات خوشاله شو په دې باندې انصار صحابه بیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام بیعت شروع کو د صحابه کرام سره راتلو مسلمانې د صحابه کرام نبی علیہ الصلوۃ والسلام د صحابه کرام سره د سړو سره بیعت کو بیا د زنانه سره د بیعت نمبر شروع شو زنانه براتلی مسلمانې دي به د نبی علیہ الصلوۃ والسلام سره به بیعت کو د زنانه د بیعت 2 طریقې وي د نبی علیہ الصلوۃ والسلام سره یو طریقه دا و داس یو صادر به نبی علیہ الصلوۃ والسلام له وروړی شو نبی علیہ السلام به د صادر یو طرف ونیو زنانه به د صادر بل طرف ونیو او د نبی علیہ الصلوۃ والسلام سره به بیعت کو یا به د پردې نه نبی علیہ السلام دی خو زنانه به د پردې نه اخواوي نبی اسلام به بیعت اغستو او یو طریقه په کې دام ذکر شوی دا چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام به یو لوخه د اوبو وغوښتو پای کې به خپل لاس کې خودو بیا به غلوخه زنانه ولولې غوي به په اوبو کې خپل لاسونه کې خودل عائشہ بیبي فرمایي وې پردې زنانه د نبی علیہ الصلوۃ والسلام لاس چرته په ژوند باندې نه د مسه کړي د نبی علیہ السلام د لاس مبارک سره د پردو زنانه لاس چرته نه دی لګیدل دا سینه چې زنانو به د نبی علیہ السلام په لاس کې خدا بیعت پک دا سینه دي شوی چرته نو بیا د زنانو بیعت شروع شو نبی علیہ السلام په زنانو په کوم خبرو باندې بیعت اغستو هغه د آیت مبارکه کې ذکر دي یا ایها النبی اذا جاءك المؤمنات يبايعنك على الا يشركن بالله شيئا ولا يسرقن ولا يزنين ولا يقتلن اولادهن هغه په د آیت مبارکه کې ذکر دي نو چې کله نبی علیہ الصلوۃ والسلام د زنانو سره بیعت کو کنه نو د ابو سفیان خزه په کیمرا له هند په کیمراله دا مسلمانی دا خو دې په مخ باندې کپڑا چولی او پرده کړي و دا ډیره زورور زنانه او مخ پټ کړي و وی مخ زکه پټ کړي کوئی نبی علیہ السلام ز او په جندمنو زما اسلام نه قبليږي ځکه چې ما د نبی علیہ الصلوۃ والسلام د تر سره ډیر ظلم کړي دي ما حمزه ډیر په بی دردی باندې شهید کړي دي ما د حمزه د اندامونو نزال امیل رخ کړي او غاړي ته مې چولې او غړېدلې وسره ما نو کو نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته پته ولګی چې دا هند د نبی زما اسلام نه قبلې نبی علیہ السلام نو مخ پټ کړي و نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام د زنانو نه بیعت اغستو نو اول ورته نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا خبر وکړه دا الله تبارک وتعالى سره به شریک نه جوړوي دا الله تبارک وتعالى سره به شریکو د زنانو کې دا شرک لګ زیاتی دا الله تبارک وتعالى سره به شریکو نه جوړوي هندي داغه طرف نه आवाज وکړو وی دا الله پاک پیغمبر ټول عمر مګټو لوټو ته سجده وکړي سې راکړلو څه شي له شرک کو نه کو نن نه بادو ټول عمر خو زرونه ټټ کړی دي نو سې راکړي سیندي راکړي نه کو نن نه باد نبی رسول الله حیران شو چې ډیره تیز زنانه ده بیا ورته نبی علیہ الصلوۃ والسلام او فرمایلو وی خپل اولاد به نه قتلوي خپل اولاد به نه قتلوي مونږ نه قتلو خو مونږ واړه را لوی کړه تار له په جنگونو کې شهیدا و اجلوي نبی رسول الله حیران شو دا څنګه زنانه ده نبی صلی الله علیه وسلم ورته فرمایلی خپل اولاد به نه قتلوي مونږ خو نه قتلو مونږ واړه را لوی کړه په جنگ بدر کې را لته تام لکړلو
نبی علیہ السلام بیا ورته غوونه کو. بیا ورته نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایل وی زنا به نه کوي، زنا به نه کوي. وی د الله پاک پیغمبر چرته شریف خزي زنا هم کوي، دې شرط لګول ته به ضرورت نشته دی، دې ته به ضرورت پاک دامن خزه او شریف خزه هم چرته زنا کوي چې ته موږ ته زنا به نه کوو، موږ زناونه نه کوو. نبی علیہ السلام حیران دي چې دا څنګه زورور زنانه راغلي، زه ورته خبره کوم ما ته جواب هم راکوي. بیا ورته نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایل بهتان به نه لګوئ، او دا ټیک خبره ده چې بهتان ډېره غلطه خبره ده. هندي ورته وي تا دې راته ډېره ښکلې اصلاحي خبره وکړه، بهتان ډېر غلطه خبره ده، بهتان به چېرته موږ په یو بل نه لګو. بیا ورته نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایل غلا به نه کوئ، غلا به نه کوي. نو هندي ورته لای طرف نه आवाज کو وی زما خاون ابو سفیان لکشم ته مال پیسې نه راکې، نو که زه په پټه داغه د پیسو نه لګزان لراله منو د دې اجازه پي شوم د مال خرچې له پیسې نه راکې، خو که زه داغه د پیسو نه په قدر ضرورت رااله منو ماته به اجازه تي. نبی علیہ الصلوۃ والسلام پوه شو چې هغه وی زما خاون ابو سفیان او نبی علیہ السلام پوه شو دا هنده ده دی خو مخ پټ کړو کنه، خو چې دا خبره د خلینو اوته زما خاون ابو سفیان لکشم د مال پیسې نه راکې. نبی رسول الله پیژنې ته هندی، ته هندی، یو د الله پاک پیغمبر زه هندی ما خو ځان مې زکه پټ کړو، ما ته فتره کو تاسو پیژندم به ته زما اسلام نه قبلای، ماستر تر سره ډیر ظلم کړی دی. نبی رسول الله والسلام ورته فرمایل الاسلام یخدم ما کان قبله، اسلام مخکنی ټول ګناونه معاف کوي. خیر د چې زما تر سره ډیر ظلم کړی خو اوس مسلمان نه وسی مسلمان یې. بیا ورته نبی علیہ الصلوۃ والسلام او فرمایل او بقدر ضرورت نزان لراغستې شي، د خاوند د پیسو نه بقدر ضرورت ډیر به نه رالي او ځان له د ضرورت مطابق سامان راغستې شي. الله. بیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام مکی کته حرم تراکوش شو، دویمه خطبه وویله چې کله نبی علیہ الصلوۃ والسلام دویمه خطبه وویله په دې کې یو صحابي پاسېدو وی د الله پاک پیغمبر موږ مدینه منورې ته تللی وو او د مکی مشرکین زمون په کورونو قبضې چولې دي، نو مال خو زما کور پکار دی، مال زما کور پکار دی، غدي ابو سفیان خرڅ کړي په چا باندې، نو مال هغه کور پکار دی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته په وخت کې دا خبره وکړه چې خبره ته وکړه دی غلې کې ناس اسی ونه وي. بیا مطالبه ونه کړه، پته نه چاته پوسو کو وی ته نبی علیہ السلام په وخت کې سوي ما ته نبی علیہ الصلوۃ والسلام په وخت کې دا فرمایل کنه چې غلې شه کو دا د پری خود الله به د دې په بدل کې تعالی په جنت کې کور درکې، کو دا کور د پری خود الله بدل په جنت کې صدر کې کور. ایمان نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته فرمایي الله پاک پیغمبر دا مې پری خد مال په جنت کې کور، مال په جنت کې کورو. بس چې څومره مهاجر صحابه کرام هغه دا خبره ورده وی دا الله پاک پیغمبر مخبل کورونه دوی ته پریخي خیر ده کو دوی خرڅ کړي دي کو قبضې پیچولې موږ ورته څه کړي دي پریخي دي صحابه کرامو پری خودل. بیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام عام معافی وکړه وی تاسو ټول معافی، خو یو څو کسانو چې داغي متعلق نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایل وی دا خو چې کم ځای اومنتل دا قتل کړي، یو څو کسان داسې دوی ته معافي په فتح مکه ورځ باندې نه و. نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایل وی دوی خو چې کمزه کې اومنتل دوی قتل کړي، پاغه کې یو د ابو جهل زوی اکرمه رضی الله تعالی عنه هم موجودو. اکرمه د موجودم ګور پلار خو ابو جهل د نبی علیہ السلام ډیر سخت دشمن، خو دا زویم د نبی علیہ السلام ډیر سخت دشمنو، دبم د نبی علیہ السلام ډیر سپکاوي کو. نو نبی علیہ السلام یو څو تن خو دریو وی کو دا کمزه اولیدل دا قتل کړي کې یو څو کو اکرمه. نو چې اکرمه دا خبره ووریدا چې زما د مرګ حکم نبی علیہ الصلوۃ والسلام کړی دی د مکې نه او تختید، د مکې نه او تختید لاړ مدین ته الته کې ناړو دلته کې خزه چې کومه د اکرمه رضی الله تعالی ام حکیم دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام لراله مسلمان شو، خزه مسلمان شو. چې مسلمان شو وی د الله پاک پیغمبره زه د اکرمه خزه ما زما خاوند د قتل حکم تا کړی دی، کو زه فنا ورکم زه فنا ورکولی شم. نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته فرمایي ای ام حکیم چې تخپل خاوند ته فنا ورکای بس زما د طرف او تم فنا ده. نبی علیہ السلام اخلاق ته ګوره کنه، تا ورته فنا ورکړه زما د طرف او تم فنا ده. د ام حکیم روانه شو په خپل خاوند پس مدین ته. الته کې د اکرمه رضی الله تعالی تختیده د کشته ته وخت چې کشته ته وخت کشته په دریاب کې وبو راواغسته داسې بس دکی شروع کړ په ډوبېدو شو. چې کم د کشته مانکیو خلکو چغې کړې یا لات او منات او عزا ته چغې کړې، خپل بوتانو ته چغې کړې.
نه د کشته هغه مانکي ورته وایي خلکو ته وایي دلته کې عزا او لات و منات کار نه کوي الله ته چغې وښایي الله ته چغې وښایي چې کله م کشتۍ دا اوبه ګډه وډه راولي بیا موږ الله ته چغې وښو نو عکرمه وایي ما په هلته کې سوچ وکړو چې دا الله ته و منات په دریاب کې کار نه کوي نو په وچه به څه کار وکړي نو چې الله موږ له په دریاب کې کار کوي نو په وچه به راله نه کوي نو د دغه پیغمبر نه بیا زه تختم چېرته خو موږ ته دغه وي چې الله رابلی الله ته منات مه رابلی وي په کشتۍ کې مې دا قص وکړو کو الله ما ته خلاصۍ راکړو نو زه به په دغې پیغمبر باندې څه راوړم ایمان راوړم دا قص مې وکړو بهرحال الله دغې دریاب نه ورته نجات ورکړو وی چې وچې ته راووتم چې کتل مې په دې کې ام حکیم راپسې راورسېدله ښځه مې راپسې راورسېده وی ما ته وی چې ګوره کو د دنیا بل سرتم ورسې که نه په تختیدو باندې خو د هلاکت نه نشي بچ کېدی د الله د ګریف نه به چرته ځي راشه په دغه پیغمبر باندې ایمان راوړه او زه خو مسلمانه شوم ما خو په ایمان راوړی دی وي تا په ایمان راوړه او ایمان درله پناه م اخېستې ده څوک درته څه ویلی شي نه راځه وی ښه عکرمه رضی الله تعالی ښځې ځان سره را روان کو د عکرمه رضی الله تعالی فرمایي په لاره مې ته مطالبه وکړه مسافري وه نو ما ته کوروالي مطالبه وکړه ده وي دې راته وي چې رانږدې نه شي زه مسلمان یم او ته کافر یې ته کافر یې زما ستا میلاوېده جایز نه دي زه حیران شوم چې دا څنګه پیغمبر دی زما ښځې ته وګوره اوسو که نه نو به هر حال ویره ورسېدو نبي علیه الصلاة والسلام خواله خو چې لا راغلي نو د هغې نه مخکې نبي علیه السلام صحابه کرامو ته وفرمیل وی عکرمه را روان دی د ابو جهل زوی او مسلمانیږي نبی اسلام ته الله وحی وکړه عکرمه را روان دی د ابو جهل زوی مسلمانیږي خو یې پلار ته ګورې بد رد ونه وایي ځکه وی د مړو چې څوک بد بیاني نو هغې باندې ژوندو ته تکلیف میلاویږي د مړو چې څوک بد بیاني کوي که هر څومره بد سړی خو ژوندو وارثانو ته پې څه میلاویږي تکلیف میلاویږي نو عکرمه را روان دی مسلمانیږي خو هسې نه چې تاسو په دې مجلس کې د ابو جهل بد ووایئ ځکه د هغه پلار دی هغه ته پې څه میلاویږي تکلیف په میلاو شي د نبی علیه الصلاة والسلام مجلس ته راورسېدل ښځه یې پرده کړې سیټ ته ولاړه د ام حکیم عکرمه رضی الله تعالی راغې وی د الله پاکه پیغمبره ته ام حکیم ته زما دپاره پناه ورکړې ده ام حکیم ما ته پناه راکړې تا ورته ویلي دي چې او پناه ورته ورکړې نبی اسلام او ما ویلي دي تا ته پناه ده تا ته څوک څه نشي ویلی وی د الله پاکه پیغمبر زه راغلی یم چې ایمان راوړم نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته ویل اسرا دی خواکه عکرمه رضی الله تعالی کلمه ویل اشهد الله اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله کلمه ویل مسلمان شو بیا عکرمه رضی الله تعالی فرمایل وی د الله پاک پیغمبر څومره مال می چې د الله خلاف لګولې دی کنه داغه دوچن به اوس د الله فلاره کې لګو د الله فلاره کې وای لګوم او څومره چې د الله او د الله د رسول خلاف جنگیدلم کنه دومره به اوس د کفر خلاف جنگیږم او دک عکرمه رضی الله تعالی عنہ بیا د ابوبکر رضی الله تعالی عنہ په دور خلافت کې شهید شو او چې کله جسم مبارک او قتل شنو د نیزو د غشو او یا زخمونه په موجود د ابو جهل زوی دی بیا مسلمان شوی دی ادي وجنه یو ځل نبی علیہ الصلوۃ والسلام ام سلمہ رضی الله تعالی فرمایي ما ته یو ځل نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایل چې ام سلمہ خبري ما چې نه ما په خوب کې ابو جهل د پاره په جنت کې یو غونچک ولیدو نبی علیہ الصلوۃ والسلام راته فرمایل چې ما د ابو جهل د پاره په جنت کې یو غونچک د میوي ولیدو چې کله عکرمه مسلمان شو نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایل چې غونچک د میوي عکرمه دا عکرمه دا د غزوی و د سکیدو مسلمانی دو الله تبارک وتعالى زکا او په فتح مکی په ورځ باندې د عکرمه رضی الله تعالی د لاسه یو مسلمانوم شهید شو د کافرو کنه په یو مسلمان حمله وکړه غي شهید کو دوه تر مسلمان شهید شو په کې یو د شهید کړي و نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته خبر راغی وی هغه پلان کې صحابي چې هغه د ابو جهل زوی شهید کو عکرمه شهید کو وی نبی علیہ السلام په خندا شو وی قاتل مقتول دواړه جنتیان دي قاتل مقتول دواړه جنتیان دي صحابه کرام حیران شو چې نبی علیہ السلام سو فرمایل مقتول خو ځکه جنتی دی چې مسلمان دی قاتل خو کافر دی عکرمه دی نو نبی رسول الله په خندا شوی قاتل مقتول دواړه جنتیان دي دا ځکه چې نبی رسول الله ته فتوا او وحی ورته ملاو شوی و چې عکرمه برازي او سبق کیږي مسلمانېږي به نبی عکرمه رضی الله تعالی عنہ د فتح مکه پر ورځ باندې شو مسلمان شو د دې فتح مکه نه موږ ته لوی سبق میلاو شو سبق سم میلاو شو نبی علیہ السلام ته چې کافر سمره تکلیف رسولې دومره به مونږ ته چې زمونږ دشمن را رسولې د وطن نیستلیو لورګان را له زخمی کړی دي ملګری را له په تودو شګو سملولې دي
غلامان را د ملګرو نه راخکړي دي، نورو ته دشمنۍ د وجې نه طلاقونه میلاو شوي دي. کم تکلیف نبی علیہ السلام ته نو میلاو شوی په مکې په ورځ باندې. خو چې د نبی علیہ السلام غلبه پرې راغله که نه، نو څه فرمایي نبی علیہ السلام؟ لا تثریب علیکم اليوم، په تاسو هېڅ ملامتیا نشته، زه ما معاف کړي یې. ما څه کړي یې؟ معاف کړي یې. زه حیران یم په خپل حالت باندې. په جرګه کې به ته لاړ شي چا دپاره که نه، سوال منت په ورته کوي، هغه درته په جواب کې څه وایي؟ الله دې فنا راکړي، الله دې فنا راکړي. کفري خبرې پکې کوي. بعضې وایي که هغه پلار مې د قبر نه راپاسې نه یې معاف کومه، او که د الله پیغمبر راپسې راشي نعوذ بالله نه یې معاف کومه. بعضې وایي که الله پکې راکوز شي نه یې معاف کوم، نعوذ بالله. دا کېږي که نه کېږي دا خبرې؟ دا چې څوک وکړي دی دا نه وایي چې زه مسلمان یم په دې ټایم کې. ښه دې ځان ته بیا مسلمان نه وایي، دوباره دې کلمه ووایي. تلې د اسلام نه وتی دی چې الله راپسې راکوز شي، که د الله پیغمبر راشي زه دا خبره نه منم، په دې سره دی مسلمان نه پاتې کېږي. زه ورته وایم ته د الله د پیغمبر نه ډېر غیرتي. د الله پیغمبر له چې څوک راغلی ما معاف کوي، ما معاف کړی یې. په تا پسې جرګه راغلې، ستا په دیره کې ناسته ده، سوال درته کوي، منت درته کوي، ته وایي نه یې معاف کوم، نه یې معاف کوم، نه یې معاف کوم، ما سره یې دا کړي، ما سره یې دا کړي دي. د الله پیغمبر ډیر غیرتی دی، هغه معاف کوي. موږ دغه امتیان یو، تا پسې جرګه راله، سړی معافی له راغی، ته یې مسکه. د فتح مکې په ورځ باندې چې ابو سفیان کله مسلمان شو، نو دی د نبی علیه السلام نه مخکې مکې ته ځان راورسو، او په مکه مکرمه کې مسجد حرام ته داخل شو. هلته یو اواز وکړو، وی ای د مکې خلکو، نبی علیہ السلام په مکه مکرمه باندې حمله کوونکی دی، مکې ته را روان دی، خو مقابله ګوره هیڅ څوک ونه کوي. دغه مقابله څوک نشي کولی. وی څوک چې بیت الله شریف ته راغی هغه په امن کې دی، څوک چې زما کور ته داخل شو زه مسلمان شیم هغه هم په امن کې دی، او چا چې په ځان پسې د کور دروازه بند کړه دیم په امن کې دی. نبی علیہ السلام دته څه نه وایي. خو د نبی علیہ السلام مقابله ګورې مه کوئ، د نبی علیہ السلام مقابله نشئ کولی. کو چا مقابله د نبی علیہ السلام په دې ورځ وکړه ځان به هلاک. ابو سفیان دا اعلان وکړ. بیا راغی خپلې ښځې لره، د ده د ښځې نه هنده نوم و، هغه هنده چې کوم د حمزه رضی الله تعالی عنه په زړه باندې چکونه لګولي وو، هغه هنده د ښځه و د ابو سفیان. دی راغی وی هندي مسلمانه شه، په دې کې ستا کامیابي ده، او مسلمانه نه شوې نو ګوره بچ کېده دې نشته دی. دا بهر ته ووته، زما په دې خاوند باندې څه چل شوی، دا دې کمې خبرې کوي، دا ده څه د لیونتوب خبرې شروع کړي دي. هغه ورته بس ما چې درته څه ووینو هغه مې درته وویلو. نبی علیه السلام چې مکې ته څنګه داخلېدو، نو د څلورو واړو د طرف نه کسانې را داخل کړو. د یو طرف نه په خپله راغی، او د دریو طرفونو نه داسې لښکرې مقرر کړي وي چې تاسو به د پلانکي طرف نه راشئ، پلانکي طرف نه. خالد بن ولید رضی الله تعالی عنه سره هم لښکرو دته وی ته به مکې ته د لاندې طرفه را داخل شي، او هغې طرف نه یره وه د جنګ. ځکه خالد بن ولید رضی الله تعالی عنه ته وویل وی ته به د دغې طرف نه راشي. صحابه کرامو ته وفرمایل وی هیڅ چا ته به څه نه وایئ، هیڅ چا سره به جنگ نه کوئ، خو که چېرته یو سړی په تاسو باندې حمله کوي او ستاسو سره جنگ کوي بیا به مقابله کوئ. دا ورته وویل. نبی علیه السلام چې مکې ته داخلیږي انتهایی په عاجزۍ سره دی، خوشحالم دی خو انتهایی په عاجزۍ سره. ځکه هغه خبرې ټولې زړه ته راځي که نه، هغه ټولې خبرې په فکر کې راتلې چې ما سره په دې مکه کې دوی څه نه دي کړي، زه په کومه طریقه د دې مکې نه ایستلی ما، زما لورګانو ته طلاقونه دوی ورکړي دي، زما لورګانې زخمي کړي دي، بلال په سرو شګو سملولی دی. هغه ټولې خبرې ورته یادې دي، او نن هغې مکې ته په غلبه باندې را روان دی. حدیث مبارک کې راځي وایي نبی علیه السلام سر داسې ټیټ کړی دی چې مکې ته را دننه کېږي، او دومره په عاجزۍ سره یې سر ښکته نیولی دی. وایي د نبي علیه السلام د ګیرې مبارک ویښته چې دي که نه د اوښ د کجاوې سره به لګېدل،
د اوږد کې جاوې سره د نبی اسلام د ګیري مبارک دا ویښته لګېدل داسې سر ټیټ نیولې ډېر په عاجزۍ سره مکې ته را داخل شو او څنګه چې را داخل شو په خوږ اواز سره په تیز اواز سره د دې آیاتونو تلاوت شروع کو انا فتحنا لك فتحا مبینا او د سوره نصر تلاوت شروع کو اذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله افواجا دا سوره په تیز تیز اواز باندې وایي نبی علیہ الصلوۃ والسلام مکې ته را داخل شو ناصافي نظر ولګېدو چې د خالد بن ولید رضی الله تعالی تور چمک وي پړکیږي داسي صحابه کرام تور دي دا چمک وي پړکیږي نبی علیہ الصلوۃ والسلام خالد بن ولید رضی الله تعالی وروغتو وی خالد داسه دي ته ما د جنگ نه منع کړي تا خو جنگ شروع کړي تور دي پړکیږي هدا الله پاک پیغمبر ډیر صبر مې وته کو ډیر صبر مې وته کو ما په حمله نه کړي دوی په ما باندې حمله وکړه زه نه پرې خو دما نو چې په ما حمله وکړه تا راته ولي چې بیا به جوابي کاروایی کوي جو ما په شروع وکړه نو د مسلمانانو نه صرف 2 کسان شهیدان شیو او د کفارو نه 12 کسان مردار شو نور او تختیدل اسی معمولی غونته کې جګړه پکې رااله فتح مکه پر باندې نور داس جنگ نه دی شوی د خالد بن ولید رضی الله تعالی په لخر باندې داسې د لوفران غونته الکانو دوی راوځي شو په د باندې حمله وکړه چې حمله وکړه چې د پښور وکړه بیا وو تختیدل 12 کسان تی مردار شو صرف 2 صحابه کرام تینا شهیدان شو د مسلمانانو نه نبی علیہ الصلوۃ والسلام راغه او چې څنګه راغه نو د ام هانی کا کور ته لاړو ډایرک نبی علیہ السلام د ام هانی کور ته داخل شو او چې داغه کور ته داخل شو نو اترکاته منځ وکړو د چا شټمو نبی علیہ السلام اترکاته منځ وکړو ام هانی ورته ویل دا د نبی علیہ السلام د تر لور او د علی رضی الله تعالی عنہ خور و د ام هانی ورته ویلو وی د الله پاک پیغمبره زما د خاوند 2 رشتہ دار دغه ورته راغلي دي زما سره پناه غستې ده او زما غرور نه دی علی اپس تور رستل دي چې زې وجنما هغه زما سره پناه غستې علی وجني زما غرور نه پریدي نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایل وی څوک چې د ام هانی کور ته داخل شو هغه په امن باندې دی علی دوی ته سمو آیا دوی ته ام هانی پناه ور کړی دا دوی ته سمو آیا نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام بیا حرم ته داخل شو او د خانه کعبه طواف وکړو او د خانه کعبه نه چې کم غیر چاپیر 300 او شپېته بوتان پراتو د نبی علیہ الصلوۃ والسلام په لاس مبارک کې داسې ولخته و او حدیث مبارک کې راځي یو بوت بيداسي نیوا او دا آیت پوي جاء الحق وذهك الباطل ان الباطل كان ذهوقا دا آیت پوي او یو بوت بيلخته د مخامخ کوله او څنګه چې به تلخته مخامخ کړه بوت په نسکور را پریوته دا ټول بوتان زمکه ته 300 شپېته بوتان زمکه ته را پریوتل نبی رسول الله د لری کېده دي زینا نبی علیہ الصلوۃ والسلام عثمان ابن طلحه روغتو او عثمان بن طلحه ته وی مال د خانه کعبه چابیان راکا چابیان ته واغسته او نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې څنګه د خانه کعبه دروازه کوله کړو دنه په تصویران لګیدلیو خانه کعبه کې دنه د کافرو تصویران لګولیو نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایل وی د خانه کعبه نه دنه د تصویران لري کوي او د زمزم په اوبو وینځي د زمزم په اوبو باندې وینځي نو خانه کعبه نه تصویران لري کړه شو د زمزم په اوبو باندې وینځل شو نبی علیہ الصلوۃ والسلام خانه کعبه ته داخل شو او مونږ پکې دنه وکړو او چې دنه پکې مونږ کو د الله اکبر چغي ورله په هر ګوټ کې واله خانه کعبه په ګوټونو باندې وګرځیدو الله اکبر دا چغي واله او 2 صحابه کرام سره هم دنه شو بیت الله شریف ته بلال رضی الله تعالی عنہ او اسامه رضی الله تعالی عنہ دا 2 صحابه کرام سره خانه کعبه ته دنه شو چې کله نبی علیہ الصلوۃ والسلام خانه کعبه کې مونږ وکړو او دروازه کولا کړه بار تر و د خانه کعبه په دروازه کې ودرید نو غیر چاپیر حرم شریف مکمل دخل کوډا کو با غیر چاپیر خانه کعبه نه څومره ایره دا مکمل د مکه ټول خلک را چي درو زای ډک کړو نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام د خانه کعبه په دروازه کې ودرید د داسې د درشلې اونیوي او نبی علیہ الصلوۃ والسلام یو خطبه ویله اوګه خطبه دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام پکې دا آیتوم تلاوت کوم یا ایها الناس انا خلقناکم من ذکر و انثى وجعلناکم شعوبا وقبائل لتعارفوا ان اکرمکم عند الله اتقاکم اے خلکو تاسو د یو سړی د آدم علیه السلام او د یوې زنانه د حوا بیبی نه پیدا شوی
تاسو د یو سړي اولاد یې، په تاسو کې ښکته او پورته نشته، اوچت او کوز در پکې نشته دی. ها ان اکرمکم عند الله اتقاکم، د الله په نسبت باندې په تاسو کې غوره هغه انسان دی چې هغه تقوادار دی. بس کو هغه د هر نسب سره تعلق ساتي. الله دا نسبونه په تاسو کې د لپاره پیدا کړی چې او پیژندل شي په تاسو، دا د پہچان د لپاره، دا د پیژنګلو د لپاره دی. په عربو کې دا عادت او جغې په دې نسبونو باندې ډیر فخر کو. نو نبی علیہ السلام په دې آیت کې دا غیر رد وکړو په فتح پکې پر چې په نسبونو باندې ګوره فخر نشته دی، فخر کو دین هغه صرف په تقوا باندې دی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام بیا فرمایل وی اے قریشو ستاسو خیال چې زبردن ستاسو سره سکوما غیر چا پر خلق وړل لیکنه هر سړی ته خپل ظلم رایات دی چې ما د پیغمبر سره او د ملګرو سره سکړی دي، هر سړی ته خپل عمل مخ ته دی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته فرمایل اے قریشو ستاسو زما متعلق څه خیال چې زبردن تاسو سره سکوما. هغه ورته وای زمونږ ته نیک روري او زمونږ نیک وراري، زمونږ دا غ نیک رور زوی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته فرمایل فإني اقول لكم كما قال يوسف لاخوته، زنن تاسو ته هغه خبره کومه چې یوسف علیہ السلام خپل ورونو ته کړی و. یوسف علیہ السلام خپل ورونو ته ویل ویلا تسریب علیکم اليوم، تاسو ملامت نه یې، خیر دی په تاسو باندې ملامت یا نشته دی. زه درته وایم چې لا تسریب علیکم اليوم، په تاسو باندې هیڅ ملامت یا نشته دی. اذهبوا فانتم الطلقاء، زه تاسو کورونو ته تاسو ته زه اسم نام تاسو آزاد یې. ما سره چې هر څه کړی دي ما تاسو څه کړلای معاف کړی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایله. بیا د نبی علیہ الصلوۃ والسلام سره هغه چابیانې د خانه کعبه وی نو چې څنګه وروته نو د خانه کعبه په دې صحن کې دغلته کې حرم کې کېناستو چې کېناست د نبی علیہ السلام چابیانې پلاس کې داسې پلاس کې اړولې راړولې. علي رضی الله تعالی عنہ پاسېدو وی د الله پاک پیغمبر دا کونجیانې مونږ لراکا، خانه کعبه د چابیانې مونږ لراکا، ځکه چې د حجانو باندې د زمزم کولو اوبو زمونږ ذمہواری ده، نو د خانه کعبه د چابیانې مونږ لراکا چې دام زمونږ ذمہواری شي، دا مونږ ته حواله کا. نبی علیہ الصلوۃ والسلام اسونه ویلو د الله د طرف نه آیت نازل شو ان الله یأمرکم ان تؤدوا الامانات الى اهلها، امانت په خپل اهل ته واپس کوئ. د الله پاک پیغمبره دا چابي چې تا د چانغست دا ستاسو سره امانت ته دا هغه چاته واپس کړي چې چانه دی اغست دا. نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایلی عثمان ابن طلحه شو مال رو واړی هغه رو وختو چې راغی وی هو دا چابيانی دی والا د خانه کعبه، خانه کعبه دا چابيانی والا او دا ستا سره نه، دا به تر قیامت پورې ستا سره استاد اولاد او استاد خاندان سره وي. او نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته فرمای وی دا زنه در کوم دا الله در کړی، دا زنه در کوم دا چا در کړی الله تبارک وتعالى در کړی. الله آیت نازل کو چې ان الله یأمرکم ان تؤدوا الامانات الى اهلها، وی هوندا چا بیان واخلا معاف کا. الله تبارک وتعالى بد دې اجر درکې، الله تبارک وتعالى بد دې بدله درکې. الله تبارک وتعالى دې موږ د نبی علیہ الصلوۃ والسلام په طریقو باندې روان کړي. واخر دعوانا ان